السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام کے شیر کو ان شاء اللہ دا منارہ بن کار بند تقریبا 2 میچ تھے ان شاء اللہ دوبارہ بھی منگا کار سٹارٹ کا ان شاء اللہ دی بن اس سے بس سے بزو کو بروانے تا سخکاری دی بن کار بند ان شاء اللہ نن کار شروع کو نو دا سٹیپ بائی سٹیپ برزی تو سره موږ شیر کوم دا دی جال دا سرکاری او دا مولا کا کار دا کاری دا مولا کا کای کای صحیح شه د کی لګه مساله خو نور زنه کریش ته دی کوازه کې لګه مساله دی زنه کې دی کې مولا دی کې بعد دی زنه کې نه ځان ته سو تھاله کدا پر نه دی سیډون کې نه ګیر چا به دی کې ا لاند کوم دا کې بل دا چې ار تخته دی دا م پر دی پځه باندې باندې شوک تین دکو وخی یا بل سی یا زول توپان ماشي اچن لاندې چا په سر باندې ورونه غورځي نو دا بیا مسله کوي چې نو د دې په کې خیال وساتئ دا څومره تختی چې دی غونډه باندې میخونه واخې صحیح